په دې وجه الله فرمایي چې دا سودخور دی حلال حرام ګڼي او حرام حلال ګڼي. صدقه او خیرات کې ورته تاوان ښکاري او په سود کې ورته فایده ښکاري. د لیونو او د پاگلو خبره کوي. نو الله فرمایي په ورځ د قیامت چې د قبر نه پاسي لیونې وي، پاگل وي. سود یو خطرناک حرام عمل دی او سیز دی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په ارشاداتو کې او په قرآن کریم کې د سود متعلق ډیره تنبیه او ډیر وعیدونه او عذابونه راغلي دي. لکه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث مبارک کې فرمایي و مهلک سیزونه درته خیم، و سیزونه داسې دي چې هغه د انسان د تباهی سبب دی. انسان په تباہ کیږي دنیا کې هم او آخرت کې هم. نمبر 1 شرک، چې څوک شرک کوي د الله سره په ذات او په صفات کې شریک جوړي، دا کار او دا عمل داغه د تباهی دی. دا رنګي جادو کول، چې څوک جادوګری کوي. او دریم نمبر ناحق قتل، یو انسان مسلمان هغه په ناحق باندې وجل. او د یتیم مال په ناحق خوړل، د جهاد نه تیښته کول او په پاک دامنه زنانه باندې تهمت لګول او سود کولو. دا و کارونه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا د انسان د تباهی اسباب دي. د معراج په شپه باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولید سودخواري اولید چې اغي لبا د وینو زو په دریاب کې دیکا ورکول کېده او هغه ته ورغورځول شو، چونکې دی د خلکو وینې زوی خړلی. د مجبور خلکو د مجبورین فایده اغستی، هغې له قرض ورکړي او بیا ته په سود پیسې اغستی. لہذا سود اغستلو والا باندې پیغمبر علیہ السلام لعنت کړی دی. سود ورکولو والا باندې، سودی معامله لیکلو والا باندې، په سودی معامله کې گواه جوړېدو والا باندې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لعنت کړی دی. دغه رنګ یو حدیث مبارک کې پیغمبر علیہ السلام فرمای وی الله پزان لازم کړی دي. دا غ سخت تنبیه ده، کني په الله باندې سو واجب او لازم نه، خدا تنبیه او سختی ده. وی الله پزان باندې لازم کړی دي چې سلور قسمه خلق با چرم جنت ته داخل نک، سخترین سزا بوله ورکوم. نمبر 1 شرابی، نمبر 2 د یتیم مال خوړلو والا، او نمبر 3 د مور او پلار نافرمانه، او نمبر 4 سودخور. چې څوک شراب کی عادتی شرابی وي، الله جل شانه فرمای دی بچرم جنت ته داخل نک، سخت سزا بوله ورکوم. سودخور او دک رنګ د یتیم مال خوړونکي او د مور او پلار نافرمانی کوونکي. د سود 1 روپے، د سود 1 روپے خوړل د شپږ 10 پیرې زنا کولو نه چې کوم دی بدترینه ده. نن مونږ ته چې کوم دی نو شراب ګناه ښکاري، قتل راته ګناه ښکاري، زنا راته ګناه ښکاري، خو سود راته ګناه نه ښکاري. او په وړو وړو خبرو کې مونږ د سود چې کوم دی امیزش راځي زمونږ نه. لکه مثال په طور په کورونو کې مونږ وګورو، یو زنانه د ګاونډۍ نه اوړه راوالي، لږ اوړه راک، په کنډول کې ته اوړه راوالي. بیا چې مونږ کله اوړه راوړو تاله په کنډول کې درکم، نو جنس په جنس باندې بدل شو. اوړه دې په اوړو باندې واغستل او ور دې کړل. ممکنه ده په دې کې یو چونډی اوړه ستا د طرف نه سیواتلي یا د هغې د طرف نه لږ راغلي. خمبیره راکه، لږه تیل راکه. نو په دې ټولو سیزونو کې یو مروالي او یو وزن کېدل دا ضروری دی او لازم دی. که لږ غوندې اخوا دې خوا پکې وشو نو دا په سود کې راځي.
کجوري په کجوري ورکول، غنم په غنم ورکول. په دې کې چې کوم دی نو څه ضروري دی چې دا ټول یو مرئ، وزن یو مرئ. که وزن کې یو سوترم فرق راغی نو دا سود شو. لہذا په دې کې ډېر احتیاط پکار دی. دغه رنګې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ارشاداتو کې راځي تو سودخور سره د الله او د الله د رسول د جنگ اعلان دی، عذاب الهی له دعوت ورکول دی. سود سره چې کوم دی ګرانی او مهنګایي سیوا کیږي ښه. لہذا سود دا خطرناک چیز دی، خطرناک عمل دی. په معاشره کې دې سره چې کوم دی بدامني پیلاویږي، مهنګایي دا چې کوم دی سیوا کیږي. لہذا د سود نه چې کوم دی اجتناب پکار دی. سود خطرناک چیز دی. صفا معاملې